बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़मा ग्रान ख़वागो मलगरो दोस्तानो चरते चोरी खादो आबादो से नन ډېر اهم برنامه یعنی خبرنامه تاسو په مخ کې وړاندې کومه پاکستان افغانستان تاجکستان باندې کوم د افغان حمله خبرونه راځي افغانستان نه پاکستان باندې حمله هغه خبر کیسه صداقت دي سدي او ریپورت یو جاری شوی دی چې 15 لکه افغان چې کوم دی پاکستان پاسپورت باندې بار ملکونو کې دي داسې صورتحال دی او د سره پاکستان کې کم خاص کر عمران خان متعلق ملاقات ته یا عمران خان والی سره مختلف افغانی دي یا وزیرلال تشپم تیرا کا بیا مو سره جج نه ملوي د داسې صورتحال دی ورسره رحمان الله چې کم نېشنل ګارد باندې حمله کړی و دا څوک دی څه صورتحال دي څه تفصیلات مخې ته راغلي او په دې ټول صورتحال کې افغان حکومت ته څه بهانې جوړیږي یا دا ټول چې کوم پښتنو یا د افغانانو لپاره چې کم نړۍ کې یو نوی گیم ټرین سیټ کیږي دا څه شی دی په دې ټولو باندې خبرونو باندې نظر مچو او بیا تاسو سره لږ تفصیل وړاندې کوو تاسو نه خواست دي چې اخره پورې ویډیو مو ګورئ او کمنټس کې لازمي چې چا تاسو معلومات وي نو ما سره شیر کړئ نو ډېر زه به مننه هم کوم تاسو به ډېر غوي ولا موږ هم تاسو ته خبرونه روباسو خپل غنا نو تاسو هم داسې نظر لرئ نو موږ سره شیر کوئ لازمي او ما سره سپورټ هم دغه دی چې لایک بټن لازمي او چې چانل سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب لازمي دي اول به رضو د پاکستان په حواله سره بیا رضو د افغانستان پاکستان او موجوده صورتحال چې کوم حملې شوي دي څه شوي دي څه خبرونه دي کم خبرونه راځي څوره صداقت ته ورکې په دې باندې نظر اچو خو د عمران خان سره ملاقات په حواله سره تحریک انصاف بیا هغې خویندې علي نور کسان کارکنان هلته احتجاج روزانه درنې یا دغه صورتحال پولیس سره نښتې دا خبرونه خو به الریډي تاسو ګورئ خو تحریک ډېر کمزورې صورتحال باندې اختیار کړی دی بیا خاص کر وزیر الله بیګا شپه هم تېره کړې ده خو څه قسمه غورته نه ده میلاو شوي بیا په خپله باندې هم وایي چې ما ته هېڅ قسمه هغه نشو میلاو او هلته بیا سهار مونځ یې کړی بیا واپس چې راغلی دي های کورټ ته های کورټ چیف جسټس سره ملاقات درخواست یې کړی دی ورسره د پېښور هغه هم ورسره خاص کر وکلام ورسره یو شمېر د عمران خان خورم ورسره وا خو جج او سره ملاقات نه انکار کړی اوس دا صورتحال څه دی دغه اوس ویل کیږي وزیر الله هم ډېر غټې اعلانات کوي چې اوس تحریک په نوې شکل سره اختیار کوي او خاص کر صوبې نه به او صوبې کې بله جلسه هم کوي د دسمبر کې بیا به دسمبر کې دغه تحریک دوباره موټیویټ کوي او دغه څو پورې عمران خان بهر نه وي نو وایي چې موږ د عمران خان د لاسه د وزیر الله یم پی آی مسه یم نو موږ به هم بهر پر وډونو باندې شپې تېرو اوس دغه فیصلې مخکې هم شوي دي بیا بهر شوي دي نتیجه سره وتې ده نتیجه کم طرف ته ځي او کم نمونه حالات پیدا کیږي خاص کر په دغه موجوده صورتحال کې سیناریو کې څه روان دي په دې باندې نظر ځکه ضروري ده چې زموږ پښتانه هسې بې څه پکې ځپلې کیږي صوبې څه صورتحال ده صوبې کې څه روان دي او زموږ وزیر الله صاحب په کومو باندې ده تحریک باندې ده چې هغه سره نور حالات خرابېږي دې وخت کې بنو کې کم حالات دي امن او امان صورتحال یو خو بنو طرف نه خبرونه راځي کومګه نور میډیا ګورو خاص کر زموږ پښتنو نه دي غم وایي چې بنو بس په نورو کنټرول کې شوه او هلته ټیک ده هلته عملیات کیږي نور کیسې روانې دي خو نور چا په کنټرول کې نشي کېدلی هر څه وي سټیټ موجود دی خو پښتنو دپاره یو گیم چینج بس روان دی دغه هر وخت روان دی بیا امن او امان صورتحال که په جوړ ګورې بیا هلته ایم پی ای په کور کې دمکه یعنې دا مخکې هم کې دی اوس بیا دغه شروع شول بیا دغه شانتې امن چې کوم څوک غواړي هغو خلاف ټارګېټ کیږي نو دا په صوبې کې اورل صورتحال خراب او دې خوا تحریک انصاف په سخته مشکلات کې دی یقینا چې آئینی قانوني حق خبره خو کېږي خو آئینی قانوني حق خپل حکومت کې هم قتل پکار وي اوس دغه سیاسي سره لوی جنجال ده خو د دې حل یقینا چې هغو ته هم ښه پته ده چې څه حالې دی او موږ هم ښه ګورو خو عوام یا ولس یا کارکنان جذباتو نه فایدې اخیستل یا هغو ته نقصان اوس فایدې نشي اخیستی بلکې الټا نقصان کې پرېوځي عمران خان بالکل ټیک ټاک دی جیل حکام نه هم اندغه شانتې هم
دا نورې مختلف افغانې مختلف قسم پروپیګنډې او بیا ځینې یوټیوبر چې کم دي بس نن را خلاصېږي سبا پټ خلاصېږي په چکرو کې پراته دي. اوس راځو تاجکستان باندې چې کم حمله شوې ده هلته درې چې کم د چین وګړي دي هغه پکې مړه شوي دي او دغه وایي خبرونه دا راځي چې دا افغانستان ډرون کړي ده. دې حالاتو ته تاسو ګورئ دا کم طرف ته حالات روان دي افغانستان دپاره کم گیم یا روان دي یا د افغانستان دغه حملې څخه دی. بل طرف ته پاکستان لا نه تسلیموي خو افغانستان حکومت تسلیموي چې موږ ډرون او هوایي الوتکو خپل دفاعي نظام په توګه باندې پاکستان ځینې سیمې ښیي چې هغه ځای کې حمله کړې ده او هلته کامیابه حمله شوې ده او کامیابې حملې کې زموږ ته مطلوب چې کوم دیش سره هغه سره چې افغانستان کې ترهګري کوي نو هغه ټکانې مو په نښه کړي دي موږ ورکې کامیاب شوي. خو لکه پاکستان طرف نه سرکري توګه باندې دې باندې هېڅ تصدیق نه کیږي. خو افغان حکومت ضیب الله مجاهد کا تاسو د بنګ اعلانات هغې خبرونه واورئ هغې خبرې واورئ نو یو ښکاره جنګ یعنی یو جنګ صورتحال یو جوړ شوی دی. دې طرف نه که بیا تاسو وزیر دفاع یا د نور چارواکو خبرې واورئ نو یو جنګ فضا جوړه کړې شوې ده خو په حقیقت کې داسې نه ده او خبرونه چلیږي. بل طرف ته پاکستان ځواکونه هم دغه شانتې مختلفو لکه د حالاتو خرابولو یا دغه شانتې د ټکانو ویشتلو یا نور عملیاتو کولو تیاریانې چې کومې دي موږ ګورو یو مومنټ روان شوی دی. دې سره که تاسو دا وګورئ چې دې سره تړلی شوی دی امریکا کې چې کوم رحمان الله د خوست سره تعلق لرونکی یو کم 13 کاله عمر هغه د 2 نیشنل ګارډ یعنی نیشنل ګارډ په امریکا کې ډېر غټ یو هغه لري هغه ته راتلل او دومره لرې نه راتلل لکه یو سټیټ نه بل سټیټ ته راتلل واشنګټن ته او دلته کې هغه فایرنګ کوي په خپل ګاډي کې راځي او هغه سره اسلم وي. چلو هلته یو لیګل طریقه شته اصلي ټولو اخیستی شي خو بیا هغه کسان صرف زخمي کوي. نور هم که هغه دهشتګردي کوله نو په لاره کې هم یو شمېر هغه ورسره یا نور دغه شان دي. خو بل طرف ته که هغې مختلف چې کوم بیانات تر اوسه پورې راغلي دي د امریکا انټلیجنس ادارو نه یا د امریکا حکام طرف نه په دغه کې دا اوسه پورې دا خبره پکې یوه کوي چې دا انفرادي یعنی شخصي عمل دی یعنی د په شا باندې نه طالبان شته نه څه تحریک شته نه څه بل څه شته دا یو شخصي عمل دی. یو دې ته وګورئ. بل دې ته وګورئ چې رحمان الله آلریډي د سی آی ای همکارو یعنی سی آی ای ایجنټو په افغانستان کې هغه د سی آی ای دپاره باقاعده کارونه کول او بیا دا هم وایي چې هغه کې هغه سره یو مخابراتو نظام کې مهارت و یعنی د لارو دغه د نقشو ډېر زیات ماهر ګڼل کېدو او ډېر ښه خدمات یې سره انجام کړي او بیا په همدې وجه باندې 2020 کې سعد خان فیملي هغه امریکا راوستی و. اوس په دغه کې 2 نظره دي. یو خو ډونالډ ټرمپ چې په انتظامیه دغه یو کیس کوي مخکې هم داسې خبرونه راوچت کړي شي او یو خو هغه سیاسي خپل چې کوم په امریکا سیاست دی هغه کې بایدن سره په دې باندې مخالفت او یو مخالف ډله امریکنز چې کوم دی هغه خپل ځان ته کول چې یاره دا موږ باندې دا مسلط کړی شي دا جنګ یا د افغانان یا د کیسې یا ټولې په هغه باندې نو هغه کې هغه خپل سیاست وجه هم ده. بله وجه موجوده په نړۍ کې دغه صورتحال او بیا دغه کس بهانه جوړول په دې شا باندې یقینا چې کله دا د سی آی ایجنټ و نو نور هم دغه شانتې الیمنټ شته چې هغه پکې استعمالیدی شي خو دغه کې ډېر یو شمېر اصولونه راوچتوي او دوی په وجه باندې و چې کوم هغې قانون یا کوم نمونه هغې سختي اعلان کوي چې په هغه ځای کې به اوس افغانانو بیا جان پړتال کیږي او چې چا درخواستونه پروسس کی دي هغه پروسس یې سره وي مشکلات عام افغانانو لپاره جوړول دغه یو هغه ده. دویم چې کوم پاکستان که تاسو وګورئ دې وخت کې
کوم دهشتګردۍ پیښې یا نور کیږي دا خو ټیک ده دغه باونډریز دا قبایل یا د نور چې کوم دغه زموږ سیمه ده بیا ډیورنټ لاین ده په دغه صورتحال باندې کلونو رسېنه دغه یو معاملات د دهشتګردۍ ترهګرۍ تربینایزیشن دغه یو صورتحال چلیږي افغان حکومت اوس دې وخت کې لږ شان هغه هم نظر ورته چول پکار دي چې دغه شانتې معاملات نړۍ سره نه چلیدی شي بیا خاص کر پاکستان سره معاملات ټیکول پکار دي یو په دې باندې ځینې خبرونه چلیږي په فیسبوک باندې وګورئ بل باندې وګورئ نو افغان اټیکو کو او وا شروع شول دا دې سره جوړیږي نه مونږ هم ګورو او ګورم کا خدای دې نه کړي دغه شانتې صورتحال جوړ شو نو دا به ډېر لوی ټولو دا مشکلات وي لکه دا نه وي چې موږ خاص کر پښتنو ته بیا زموږ د خیبر پښتونخوا پښتانه یو طرف ته په سیاسي نظر کې لکه تحریک انصاف په نظر لګېدلي دي بل طرف ته د افغان دغه سچویشن ډېر زیات متاثره کړي دي او دینه بغیر لکه تاسو څومره پښتانه دي نو دینه بغیر یا د خیبر پښتونخوا د دې تګ راتګ د دې تجارت نه بغیر ممکنه نه ده چې صبح ترقي وکړي خو نړۍ صورتحال موږ ګورو چې دې وخت کې کوم خبرونه راځي هغه تاسو نظر واچوئ تاجکستان حمله د چین مخالفت لکه چین کسان وشتل بیا دا ډایرکټ په هغه باندې اچول بیا نور دغه شانتې کوم خبرونه دي هغه هم نړۍ کې د طالبانو حکومت دپاره سم نه دي یا رپورټونه چې کوم راځي اوس دې سره سره یو بل خبر تاسو سره زه شیر کوم چې اخبارونو هم ډېر هیډلاین راخستی چې وایي عام پاکستانیانو ته ویزې بندې دي ولې بندې دي یا عرب ممالک چې کوم دي سعودي عرب هم دغه شانتې نور کنټریز چې کوم دي هغه بندې وجه دا ده پاکستان قایم لکه دلته سینټ قایمه کمیټي وزارت داخله طرف نه ریپورټ یو جمع شوی دی چې په هغه کې 15 لکه نه زیات افغانانو دا ښودل کېږي چې هغه بار ملکي دي یعنې خاص کر سعودي عرب دوبۍ قطر عمان داسې نورو ملکونو کې چې هغه په پاکستان پاسپورټ باندې دي اول خبره خو دا ده اول سوال خو دا اوچتېږي چې دا خو ادارې په خپله ځان باندې یو غټ ثبوت کې دی چې تاسو دومره نااهله یې تاسو پیسو دومره وږي یا تاسو پیسو امیګریشن ولا دي یا پاسپورټ ولا دي چې دومره خو تا باندې ښکاره ګوته ده چې تا په خپله باندې پیسې اخیستې دي ډالر یې اخیستې دي نو تا ورته پاسپورټ جوړ کړی دی بیا دا پاسپورټ هغه وایي چې د پاسپورټونو په وجه باندې هغو ته ویزې میلاو شي او هغه 15 لکه کسان دي او دا مختلف ملکونو کې دي او د دو ډیټا اوس موږ ته ترلاسه شوي ده سوچ کوئ ول خو نادره کې دو لږه شانتي کروي وکړه خو تاسو ته به اوس په نظر راځي چې هغه افسران څه شول هغه څه شول هېڅ کروي ونه کړله ولې چې هغه پیسې چې اخلي په لکونو روپۍ دي یا ډالرو باندې دي او هغه لاندې نه بره اخره پورې ځي او دا پروسس خو داسې نه کېږي نو هغه آی ډي کارډ چې کومې وي یا بلاک یا نه بلاک کې هم پښتانه بیا به جوړ کسان مومند کسان پکې ډېر ځپله کېده چې ډېر موږ داسې ملګري ولیدل چې هغه پاکستانیانو او بیا افغانان په کې بند کړي او بیا هلته کې بېله پیسې بیا ورسره چې دا پاسپورټ جوړېږي نو هغه یو طریقه کار یو آی ډي کارډ جوړېږي بیا پاسپورټ جوړېږي یعنی دا پاکستان ادارې دغه کامه کمیټې ته چې پرون کوم ریپورټ جمع شوی دی وزارت داخله طرف نه اول سوال خو دا دی چې زموږ کوم ممبران لکه قایمه کمیټې دي ته وي لکه کوم کې سینیټرز ناست وي ممبران ناست وي هغو عوامي نمایندګان وي ما ته افسوس خو یو خبره په دې باندې هم وشولو چې ایو کې یو نماینده هم یو سینیټر هم دا نه راپاسېدل چې هلته ایډیشنل سیکرټري چې کوم دغه ریپورټ جمع کول چې هغه نه سوال کړی وی چې ای د الله بنده دا ته خو ډېر زبردست ریپورټ ورکې خو دا خو ته په خپله ځان باندې تا دا چارج کړی ول خو ته دا روبسه چې دا به پاسپورټ چې جوړېده ول به هغه ته شناختي کارډ جوړ شوي وي شناختي کارډ نه پاسپورټ جوړ شوی دی تاسو چې دومره لوی دعوې کړې وي چې موږ دومره کسان دومره افسران معطل کړه دومره شناختي کارډ یې بلکې موږ صفایه وکړله بیا دغه پاسپورټونه تاسو نه څنګه بچ شوي دي بیا دا پاسپورټونه هم چې جوړېده نو دا پاسپورټونه هم تاسو محکمې جوړې کړي دي
دا داخله لاندې محکمې دي ځلي محکمې دي که هغه امیګریشن دی پاسپورټ دفتر دی که نادرا افیس دی که نور څه دي نو ول خو په کاته مغلطه کې ګریوان کې رانیولې وي چې راشه ول خو ته دغه مونږ ته سپینه کا مونږ نمایندګان هم په دې باندې خاموش نو دې صورتحال ته مونږ عام خلکو ته دا وکړو چې زموږ عام خلک بیا په دغه صورتحال کې د دروغو د خبرونو ته ناست وي او ډېر بس چې کوم جذباتي خبرونه وي نو جذباتو سره کیل خبرې وي هغه مخکې ځي نو موږ کوشش دا کوي چې تاسو سره حقایق وړاندې کړو او حقیقت چې تاسو چې کومه موږ ته ریسپونس وي مینه وي یا موږ ته جواب وي نو هغه هم ډېر کې انرژي پیدا کوي او که کوم ځای کې موږ غلط وو نو هغه طرف ته انګل هم موږ کئی سوچ پہ کوچ او کی کم طرف ته صحیح خبر دی هم کوشش دغه دی په دې صورتحال باندې کوشش دغه دی چې پښتانه بچ افغانستان بچ دا نه وایي طالبانو حکومت ښه روان دی یا ډېر خلک په نه خفه وي ډېر هغې مغه کوي او بل نړۍ سره چلیدلو کې تر اوسه پورې هغې کم نمونه اپوزیشن دی نو ښکاري نه چې دا زیاتو چلیږي خو بهرحال موږ دعاګانې دي چې افغانستان چې هر چا خپل هغه دی ولس دی خو چې کامیاب افغانستان شي یو مضبوط افغانستان شي څرنګه یې مخکې پخوا و همدې سره همدې دعاګانو سره اجازت غواړم او اخره کې بیا خواست کوم چې لایک سبسکرایب لازمي راکړئ ډېره مننه خوشحاله او آباد اوسئ